مینوالو زمون په ذهن کې روزانه مختلف قسم سوالونه راوچتېږي، د کم د جواباتو پته چې مونږ ته نه وي، لکه سپي د شپې ولې غاپي، په لاسونو کرښې ولې وي، د حادثې په دوران کې په جهاز کې د مسافرو دپاره پیراشوټي ولې نه وي، او دغه شان د نور قسمه دلچسپ سوالاتو جوابات به تاسو ته په دې نننۍ ویډیو کې میلاویږي. مونږ اکثر دا نوکو چې سپي د شپې همیشه غاپي، حالانکه د دې خواشا څوک موجود هم نه وي، او په یو خوشې تشې چنه کې د سپو دا غاپل څه ډېر عجیبه ښکاري. د بعضې خلکو مطابق سپي څه داسې قسمه مخلوق ایني کوم چې مونږ نشو لیدلی، لکه پیریان. هیڅوک هم دا په اعتماد سره نشي ویلی چې دا وجه ده، خو ساینس د دې څه خاص قسمه وجې بیانوي. تر ټولو نه اول دا چې دی ته ځان یوازې ښکاري، یعنی کله چې د سپو یو ټولګې په یو خوشې چنه کې وي، نو دی ته ځان ډېر یوازې یوازې محسوسیږي، او د انسانانو د معایله کولو دپاره دی لګیا یې غاپي. کله چې هم یو سپی په غپا شي، نو نور سپي ورسره هم په غپا شي. دا هم ویلې کېږي، یعنی کله چې هم سپي بور شي، نو دی بلا وجه غاپل شروع کړي. د دې نه علاوه سپي ډېر زیات سینسیټیو وي، یعنی د دی د اورېدو او د بوی کولو حس ډېر زیات تیز وي، او کله چې هم دی د شپې لږ شان آواز هم واوري، نو دی غپا شروع کړي. کله چې دی یو معمولي چینجی هم ویني، نو دی بې چینه شي، او چونکې دی یوازې وي، نو د خپلې بې چینۍ ختمولو دپاره دی غاپل شروع کړي. مینوالو، اخیر مونږ خپلې سترګې رپولې، او د یو رپ په وخلو کې مونږ د یو سیکنډ لسمه حصه ټایم اخلو. خو د سترګو رپول زموږ د جسم او ژوند یو اهمه حصه ده. تاسو د الله شان ته وګورئ چې زموږ جسم یې داسې جوړ کړی چې د دې د ورکوټې نه ورکوټې اندام هم ډېر زیات کار آمد وي، لکه د سترګو رپول. د سترګو رپولو سره زموږ د آیلیډ نه خاص قسمه لیپیډ راوځي او په ټوله سترګه کې خورېږي، او دا لیپیډ زموږ د سترګو نه دوړه او نور ګند صفا کړي. د دې سره زموږ سترګې د نور د تیز رڼا نه هم بچ پاتې کېږي. کله چې هم مونږ خپلې سترګې ورپو، نو مونږ ته څه قسمه تیاره هم نه محسوسیږي، او د دې وجه دا ده چې زموږ مازغه د دومره لږ ټایم دپاره د سترګو پټېدل اګنور کړي، او مونږ ته هډو دا محسوسیږي نه چې مونږ بار بار سترګې پټو او بیا یې کولا پخو. دا ټول هر څه د الله تعالی د قدرت نشانۍ دي. مینوالو، مونږ عموما د جهازونو د حادثو په باره کې اورو، خو اوس سوال دا راوچتېږي چې اخر په جهاز کې پیراشوټونه ولې نه وي، د کم په ذریعه چې مسافر خپل ژوند بچ کولی شي. د دې غټه وجه دا ده چې یو عام انسان نه سره د پیراشوټه د جمپ وخلو دپاره خاص ټریننګ پکار دي، او یو جهاز په زرګاو فوټه دنګ ډېر په تیزۍ سره پرواز کړي. نو هم دغه وجه ده چې بغیر د ټریننګ مسافرو له د پیراشوټ په ذریعه چلانګ وهل لږ بګ ناممکنه وي. د دې نه علاوه پیراشوټ ډېر زیات دروند وي، او د یو پیراشوټ وزن تر د 10 کیلوګرامه پورې وي. مطلب دا که چېرته په یو جهاز کې 100 مسافر سواره وي، نو د دې ټولو دپاره به په جهاز کې د 1000 کیلوګرامه پورې پیراشوټونه پکار وي، کوم چې په جهاز کې ایښودل ګرانه وي. نو هم دغه وجه ده چې په جهاز کې پیراشوټونه نه وي. مینوالو، آیا تاسو دې ته چېرته سوچ کړی چې زموږ په ورغوي کرښې ولې وي؟ دلته به مونږ د نجومي خبره نه کو، بلکې د دې به ساینټیفیک وجه بیانو. زموږ لاسونه ټوله ورځ بیزي وي، لکه یا څه ټایپ کول او یا لیکل کول، روټۍ خوړل، د څه شي نیول وغیره. د دې دومره ډېر کارونو د وجې زموږ د لاس څرمن ورستېدی شي، او زموږ په لاس چې دا کمی کرښې دي، نو دا زموږ د لاس څرمن ټایټ ساتي، او کله چې هم مونږ خپل لاس یا بندو او یا یې کولا پخو، نو ورسره په څرمن څه اثر نه پرېوځي. د دې کرښو نه بغیر به زموږ د لاسونو څرمن ورسته شي. دا کرښې لاسونو له د مختلف پوزیشنو په جوړولو کې هم مدد ورکي. څنګه چې مونږ اوله کې دا خبره وکړله چې زموږ د جسم نظام څومره په حیرت انګیز توګه جوړ کړی شوی دی، نو دا کرښې هم د الله د قدرت یو نشانی ده. او مینوالو، یا تاسو چرته دا سوچ کړی چې په روانه کې مونږ خپل لاس ولې شا مخې ته بیایو؟ هسې خو د دې څه داسې پراپر جواب نشته، خو بیا هم کله چې مونږ روان یو او خپل لاس پخو، نو زموږ انرژي 12% کمه استعمالیږي. مطلب دا که مونږ بغیر د لاس پخلو ګرځو، نو زموږ انرژي به ډېره استعمالیږي. د څه اکسپرټس مطابق د ګرځېدلو دوران کې د لاس وخلو د وجې زموږ بیلنس هم برقرار وي. که مونږ چېرته خپله ښۍ خپه اوچته کړو، نو ورسره زموږ جسم ګس طرف ته ځي، او هم په هغې ساعت د چپې خپې اوچتولو سره زموږ جسم واپس بیلنس کې راشي. او د ټولو نه اخرنی سوال د هسټرۍ په حقله دی، یعنې اکثر د ټیکسیانو رنګ زیړ ولې وي؟ او د دې جواب دا دی چې په 1907 کې د ګاډو یو بزنسمین یعنې جون هرز د ټیکسیانو بزنس شروع کړو.
دا سوچ وکړو چې ټیکسي له یو داسې رنګ په کار دی چې د لرې په نظر راځي. د دې دپاره ده په یونیورسټي آف شیکاګو کې یو سروې وکړله چېرته چې ډیرو خلکو دا ووي چې زیړه رنګ د لرې نه واضحه ښکاري، او بیا دې سړي خپلو ټیکسیانو له زیړه رنګونه ورکړل. د دې ټیکسي سرویس نوم هټ شیکاګو یلو کیب سرویس و، او دا د دنیا اولنی ټیکسي سرویس و، او هم د دې ځای نه په دنیا کې د زیړو ټیکسو رواج شروع شو. نو دوستانو دا زمون غانانه نه ویډیو، امید لرم چې دا ویډیو به تاسو خوښ کړی وي. که خوښ کړی مې لایک کړئ او د خپل دوستانو عزیزانو سره ضرور شیر کړئ، او زمون د خریبانان دا چینل سره هم سبسکرایب کړئ چې موږ ته لږ ډیر سپورټ مې لاو شي. د لوی الله تعالی په امان.